अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्रिकेट की बात लालो के साथ मैं एक बार फिर खुश आमदीद एक नए प्रोग्राम के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुए हैं। व्यूअर्स, आज मैं बहुत ही खास स्पेशल शो कर रहा हूँ इस वक्त। पीएसएल जिस तरह से कामयाबी के साथ आगाज हुआ, पहला मैच जो लाहौर कलंदर और इस्लामाबाद यूनाइटेड के दरमियान जारी है, इस वक्त कामयाबी से आगाज हुआ। लेकिन हमारे पास हमारे व्यूअर्स और हमारे स्पोर्ट्स लवर्स, क्रिकेट फैंस की बड़ी रिक्वेस्ट है कि अफगानिस्तान के स्टार को अपने शो में लाए, और आज हमने एक ऐसी स्टार को जहमत दी है, बल्कि उसे जहमत कहें जो भी कहें, आज उनको दावत दी। लेकिन इनसे मर्जत के साथ क्या गुफ्तगू इनसे पश्तो में होगी, क्योंकि इनको थोड़ा सा उर्दू बोलने में मसला है और हमारे व्यूवर्स को इंग्लिश सुनने में थोड़ा सा मसला है। इसी इसी वजह से हमने कहा कि इसको पश्तो में कर लें। रहमानुल्लाह गुरबाज T20 स्टार हैं मुल्तान सुल्तान के। अस्सलाम वालेकुम रहमान भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। तासु ता डेरा डेरा सलामु नवायमा और मनन है तासु सिनन तासु अखपल मिनवाल उतर टाइम राखू। وعليكم السلام تاسو ته او ټول مینوال ته سلامونه وایم الله دوک کې چې ټول برته روغ او جوړي او د کورونا څخه په امن کې بالکل تاسو مینوال ډیر دی نن تاسو په دبي کې کوارنټاین میاس اور تاسو میچز بم سٹارټیږي پی ایس ایل پی ایس ایل دا فرسٹ ٹائم تو راغل ہے تاسو تا ریپلیسمنٹ ڈراپ کیٹ اس تاسو سنگ سلیکشن سوائے دا سنگ فیلنگ دی دی سے تاسو ملتان سلطان لپا رہے ہو میدان ترازی اور تاسو منوال و خاص کر پاکستانی فینز اور افغان کرکٹ فینز لپا رہے تاسو راغل یاس بالکل فیلنگ ریلی ہیپی بیکاز چې از په لومړی ڈرافت کې فټ نشوم او ریپلیسمنٹ ڈرافت کې زما نوم راغی زما د پاره ډیر د خوشحالۍ خبره وه او ما غوښتل چې زه پی ایس ایل کې لوبه وکم نو ډیر زیات خوشحاله یم او ان شاء الله پوره کوشش به کوم چې خپل مینوالو ته د کرکټ مینوالو ته پوره خوښي ورکو هغه څه چې مونږ زده کړي دي هغه څه چې مونږ زده دي نو هغه په ګراوند کې شو کو نو ان شاء الله کوشش وکړو چې د ملتان سلطان لپاره خېلو به وکړو تر څو د غزموري سرته ورسو بالکل رحمان، تاسو ٹی ٹوینٹی سے کم کریئر دا بل ډیر زبردست کریئر دا، اور بیا تاسو یو ٹی ٹوینٹی سٹار هم یاس، په دې کې شکم نشته چې تاسو ٹی ٹوینٹی یو بیسٹ پلیئر یاس. ملتان سلطان به دې پستا تاسو سے کم سلیکشن سوی دا، نو خلق او تاسو مینوال به ملتان سلطان سپورټ کوي؟ ولی نه ځکه چې ماشاءالله کوم ټیم چې د کوم کمبینیشن چې جوړ ده ډیر زبردست دی ټیم کمبینیشن تاسو ته بهتر معلومه ده چې ټیم کې نوی نورم راغلی دی لایک هیټ مایر اور لیچر چارلس او سوري چارلس سوري او دا راغلی دی ویسټ انډیز نه او ټیم کمبینیشن به هیڅ زیات خو جوړ دی ریلی روس موږ سره ده عمران طاهر ده او په خپل پاکستان پلیئر سی دی رضوان ده او زیشا مقصود ده ماشاءالله ټیم کمبینیشن سومره په کتو ډیر زبردست جوړ ده او کوچز نه ډیر زیات مننه چې دغه ټیم سره د سورز په دې هاټ ویدر کې دومره مهنتو کو ټیم سره بیلنس کو نو ان شاء الله امید ده چې خلوب وکړو او منوالو ته خوشحالي ورکو بالکل رحمان، سنگ سی کورونا دے وقت کے حالات دے کووڈ سے کم حالات دے اللہ دیو کسی دے ٹول ملکوں اللہ دی سے ذر نجات واقعی تاسو سم ایسی کورنٹائن کرکٹ اور نارمل کرکٹ سمرا فرق سا اور تاسو پی پی ایس ایل کے راغل یا سکم سی پا درمیان کے ریپلیسمنٹ کی تاسو راغ آست نو کورنٹائن ام یاست پریکٹس کم سو تاسو تا مسئلہ کی خام اخا سے کووڈ دا سنگ کرکٹ دا نارمل کرکٹ اور دا کووڈ والا کرکٹ سمرا فرق دا کرتا سو خپل منوالو تو ہوا ہے زبا دا ہوا ہے ماچ نارمل کرکٹ او د کوڈ دی دی سچویشن کرکٹ ډیر زیات ډیفرنٹ دی او ډیر مختلف دی او ډیر سخت دی زکا مون بچ کلا مخ کرکٹ کولو ب میچ بچ خلاص شو لگ بار و تو لگ بم ذہنوں نہ پریشور چکر بمو سخت استزاین تو بلاړو اوس بس صرف روم کې به بندې او روم نه بعد به ګراوند ته ځي او بیا به واپس روم ته راځي او ډېر ټاپ کرکټ ته او ډېر سخت ته نو حقیقت ته چې دا کرکټ ډېر مختلف ته خو مونږ کوشش کوو چې دغه مختلف د سخت ټایم سره مبارزه وکړو فایټ وکړو ځکه چې په دې پوهیږو چې کرونا ډېره سخته ده نو مونږ غواړو چې صحت هم سیف ساتلی وي نو انشاءالله
دا ټاپ ټایم به تیرو، الله مهربانه ده ان شاء الله، الله دو کی چې هغه خپل نارمل ټایم راشي او کرونا ختم شي نو بیا به نارمل کرکټ کوو. بالکل رحمان څنګه سي تاسو ریپلی ډراپ کې سي تاسو سلیکشن سوې دا ظاهري خبره ده دا کورونا لوجه دوبه تر هغه اگر پاکستان کی یا کراچی کی یا ملتان کی کم سیٹی کی سی کم گراؤنڈ کی سی دا میچز کی دلو تاسو تیاری بالکل ولا سیانا زب اقبل مینوالو لپارا پاکستان تم زم اور لوبا قوم پی ایس ایل کی یس ایکچولی زما خبر پشاور سرم روانه وی ډیر ډیمانډ کیدو چې زبا پشاور سره لوبه وکما دا چې فرست ډراپ کې زمان نوم رانه غي پی سی ایل زه خوشاله هم چې پی سی ایل کې لوبه وکم پاکستان ته لاړ شم ځکه زه تر اوسه پاکستان ته تللی نه یم په ژوندګۍ کې نو زما خواهش و چې لاړ شم پاکستان کې لوبه وکم هغه چې زما نوم ډراپ کې رانه غي نو بیا ما دا سوچ نو چې بیا به د کورونا د وجې پی ایس ایل سټاپ کیږي او بیا به ریپلیسمنٹ ډراپ کیږي بیا بدل تشو کیږي نو زبا دام ہوا ہے ماچے پی سی بی نا ڈیرا زیادہ مانا نا سو تینکس فرام پی سی بی بیکاز دیر انبیلیویبل ہوا ڈیرا نا ممکن ہوا چے دا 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 کرونا دے ہو جے دا غا لیگ ہو شی ازا کچھ دیر سخت ٹاپ تھائم ہو دے پاکستان کرکٹ بورڈ دے پارم نو دوی نام ڈیرا زیادہ مانا نا چے دا غا لیگی پاسیبل کو ازا کچھ کسو چو کې په دې سټاپ ټایم کې نو ډېر امکان نه و چې دا لیک تر سره شوی وای خو به خو او خوشاله یم چې د لیک کې لوبېګم او خپل افغان منوالو ته او پاکستان ټول منوالو ته خوشالي ورکو او د دوی په یا بالکل بالکل تاسو منوال په پاکستان کې هم ډېر دي په دې کې شک نشته افغان منوال مې هم ډېر دي تاسو ډېر وخت ټي 20 سم ذکر تاسو سه بالکل ډېر زبردست پرفارمنس دا تاسو ټیم کې دې ټیم سکواډ ډېر مضبوط ده شمرون اټمایر چارلس قرباز اور کوم پرفارمر سي ده محمد رضوان دې ټیم کې کوم فارم کوي مضبوطه ټیم مې ده سب پلانز مې چې یار مو ده پی ایس ایل باقي سر سو نه میچز دي موږ به خپل منزل ته رسو ځان یا اف کورس دا زمونږ پلان هم دا غوډه چې په د کوم باقي میچونه چې دي کوم میچونه چې پاتې دي پنځه میچ پاتې دي او زمونږ د ټیم پوزیشن هغه شانت خنه ده خو ان شاء الله کوم میچونه چې دي نو هغه به خکو کچر ته مونږ د کوم میچونه پاتې دي دا وګټو نو زمونږ پوزیشن خکېږي نو زمونږ به کوشش هم دا غي چې دا لوبي وګټو او هر لوبم ځان ته 100% فوکسي چلو به وکړو ان شاء الله او د ګټ سره به مونږ پورا مخ کې راځو بالکل راشد خان د وخت لاهور کلندر سره دا او مجیب بھائی بھی پېښور زلمه سره دا او هغه سره نجیب زدران هم دا ډېر تاسو کوم کرکټر سي دا ټایم کې ډېر لاست ټایم محمد نبی بھی لیکن هغه خپل مصروفیات لوجه نه راغې نو کوم لیگ سي دا ټیم کې تاسو خواهش دا سي ډېر شو پرفارمنس وکي تاسو ټیم اور تاسو شپ پرفارمنس وکي ډېر وخت نه تاسو سوچو رحمان سي تاسو پی ایس ایل ترازي تاسو په ذهن کې دا ساتنه اوس یار زبم پی ایس ایل ته زم یو امید یو توقع مې کړې و سي خپل منوالو سره سي تاسو به پی ایس ایل ته ځي اراده مې ولې سي ګورا زه خبرو کما هر یو پلیئر چې مهنت او خواري وکي یو مقصد ته برسيږي کوم مقصد دی زما زین کې دا نو ایکچولی ما جست چې کله ما کرکټ کوو د مشومتوب نه مې و ارمان دوه غسه رب دا و چې د خپل ملک نمائندګي وکم خپل کنټری ریپرزنت کوم بالکل او نو دا زما ارمان دو نور پاتې شو لګونه لیک زما ایکچولی دمر په مایند کې نیوي ز بس خپل کرکټ کوم ما لیک کې چې کله تکله خپل پامنس کې لیگ ولا تا خپل اخلي نو وای نه د پی ایس ایل یو غټ لیگ ده آی پی ایل نه بعد وزو ان پی ایس ایل غټ لیگ ده نو هر څو غواړي چې دلته لوبه وکي نو زمونږ هم خواهش دا غدې اوس چې خې لوبه وکړو سره غلي او پاکستان لیکتا نو مونږ به کوشش کوو چې خې لوبه دلته وکړو ان شاء الله رحمان دا سمره ایڈیشن سے تیر سو دی شپجم ایڈیشن دا 2021 دا روان دا کوم سے دا ٹیم کی کنٹینیو دا کوم تا فیورٹ پلیئر دا پی ایس ایل کی اور ٹی 20 پلیئر سے کوم پی ایس ایل کے سے شامل دی دے وکس کے ٹیمو کی دی شپاش ٹیمانو کی دی
فیورټ پلیئر تاسو کوم یو دی ستاسو خپل پسندیده دی تاسو کوم دا قطر یار سه دو چې کوم زو خپل سو ټیکنیک به تر کوم یار ما فیورټ پلیئر دی تاسو پسندیده کلاړي سوک دا ای تاسو مینه وال بم دا اوریدل غواړي زما خو ماشاءالله تاسو ټول د شاید معلومه زما اورال د ساوت افریقا ټیم ډیر زیات خوخیږي او خوخیدو مې بی ډیولرز مې فیورټ وو اوس به مې فیورټ ای تر سو چې کرکټ کوي پاکستان کې ماشاءالله ټول ماشاءالله په دلی کې غټ غټ لوبغاړي لوبيږي غټ غټ نیمز دي لکه اوس بزدر ته وایم راشد خان وګوره او پیپ ډو پلیسی وګوره او ګوپټل وګوره او بابر اعظم وګوره ماشاءالله دا ټول لس پلیران دي او زمونږ خپل زمونږ کیپټان رضوان ماشاءالله چې خپوم کې ده او خلوب کوي نو دسې به نه وایو چې څوک ښه نه دي ماشاءالله ټول ښه پلیران دلته چې راځي نو ښه پلیر راځي نو کوشش به کوو چې مونږ څه زده یي مونږ نور هم د دوی نه څه زده کوو هغه سینیئر پلیران هغه لیجنډ چې کوم زمونږ د عمر په شان دوی کرکټ کړی دی نو د دوی نه ډېر څه زده کوو نو انشاءالله زمونږ به کوشش همدای اچھا رحمان محمد رضوان هم پښتون دی او تاسو هم افغان او پښتون یاست تاسو کیپٹن سره گفتگو په کوم زبان کې کیږي پښتو کې کیږي یا انګلیش کې ولې دا یو ډېر انټرېسټینګ سوال دی تاسو ته سوال جواب به درکم ان شاء الله ځکه چې بیا زما د جن ټایم هم پوره کیږي آی هاف ټو ګو ټو جن پوره بالکل ځکه چې رضوان سره خو زه پښتو وایم رضوان شو سیل خان شو عمران شو عمر شو خوشدل شو دا ټول پښتانه دي په ټیم کې او زه اکثر پښتو ور سره وایم ما ته پښتو خوند نه راکي چې وی وایم ټول سره پښتو خوند کوي او کوم څوک چې دي چې به پښتو چانه د زنه غي سره په انګلیش خبر کوم چلو ټیک رحمان تاسو لاست لاست خپل منوالو ته خصوصا د بلوچستان د کوټې منوال او د پوره پاکستان سے کوم پښتانو منوال دي او افغان منوال سي دي دې ته سو میسج کول غواړي پی اس ال کو ته اسی انټری شوه دا پیغام اگر تاسو خپل فینس ته ورکي جاتے جاتے ډیر زیات تمنه خوشاله وي صاحب او سه زب صرف دا یو وای ما چې ټول مینوال نظمون غم دا خوښ ته چې خپل دا ټول لیگ سپورټ کی او مونږه ټیم سپورټ کی او زکه چې ود اوټ فینس خو کرکټ دومره مزه نه کی خو بیا د دوی نظمون خوښ ته چې د پردیشات زمون ټیم او د ټول پی اس ال سپورټ کی نو ډیر مننه تاسو نه خوشاله اوسه رحمان با پاکستان تم راضی اور تام لوگ خواہش تھے پاکستان تراسی مگم دا خواہش تھے رحمان اللہ گرباز سے پاکستان تخام خراش اقبال منوال تھینک یو ویری مچ تھینک یو ویری مچ رحمان اللہ گرباز ہمارے ساتھ تھے تھینک یو ویری مچ اسپیشل پی ایس ایل شوتا اور افغان کرکٹ فینس کے لیے اپنے فینس کے لیے تھینک یو ویری مچ